یا هم خراغ لاس زمون تاسو دی برخی که ویب سرویسز باندې باس کو چې څنګه کولی شو ویب سرویسز په وسیله خدمات را ټول کو معلومات را ټول کو او هغه په وسیله مونږ تاسو هاکینګ خپل ټارګټ په اړه معلومات را ټول کو تر څو کامکاری وکړي. د ویب خدمات له طریقه مونږ تاسو کولی شو چې د خلکو په اړه سرچ وکړو، د هغو سینسیټیو معلومات په اړه، د ټارګټ په اړه چې دوی څه کوي څه نه کوي څه معلومات لري، دا ټول مونږ تاسو کولی شو دوی په تړاو لاس راوړو. بعضې مثالونه لکه سوشل نیټورکینګ سایټ لکه سوشل میډیا، فیسبوک، جیمیل، دا دي. د تر څنګ مونږ تاسو کولی شو مختلف ډوله خدمتونه آنلاین چې استفاده کیږي هغونه استفاده وکړو، مختلف ډوله الرټینګ سرویسز استفاده کیږي، بعضې خطري وخت کې بعضې مسیجونه جنریټ کیږي دې له طریقې کولی استفاده وکړو. بعضې فینانشیل سایډونه دي لکه بانک اکاونټ شو یا داسې نور اکاونټونه شو دې له طریقه، یا جاب سایټونه. بعضې وخت اکثره وخت داسې هم راځي چې بعضې کسان یو وظایف اعلان کړي، هغه د هاکینګ په خاطر هر څوک خپل سی وی ورلیږي، خپل معلومات ورلیږي، بیا د هغه معلوماتو نه هکر استفاده کوي او ټارګټ لاسته راوړي. هدف د دو دای چې په دې وخت کې مونږ تاسو ویب سرویسز برخه کې دای چې د ټارګټ کمپنۍ په اړه دی غو ټاپ لیول ډومین سب ډومین. بعضی وخت د کمپنۍ یو ویب سایټ اما کله چې مونږ تاسو سرچ وکړو هغه څو دانی ویب سایټونه نور لري، خو هغه سب ډومین نه ښیي. چې تاسو کولی شئ دا معلوم کړئ جغرافیکل لوکیشن یو چا معلوم کړئ چې څنګه کولی شئ چا په اړه لوکیشن په اړه معلومات لاسته راوړو. امس کولی شئ چې د جاب سایټونه نور مختلف ویب سایټونه کولی شئ چې ویب سرویسز په اړه معلومات راټول کړو. مونږ تاسو کولی شو څنګه کولی شو چې ټاپ لیول ډومین سب ډومین یو چا په اړه معلوم کو. مثال که تاسو سرچ کړئ ډومینز اون بای مایکروسافت، تاسو ته دا لیست کې تاسو ګورئ لایف ډاٹ کام، ریډ ډاٹ کام، زوم ډاٹ کام، سایټس ډاٹ کام، سٹارټ ډاٹ کام، جام ډاٹ کام. تاسو کولی شو چې د دې سب ټول ډومین نه معلوم کړئ، بیا کولی شو چې په دې کې یو درن ویک ډومین انتخاب کړئ، هغه حق کړئ دغه په وسیله نور بل ته لاړ شي بل ته لاړ شي. یعنی داسې شاید مایکروسافت حق کول سختي. مثال مونږ تاسو عادي بل نور افغانستان کې مثال از دې بانک ته نور ویب سایټونه دي چې دې تاسو کولی شي سب ډومین په وسیله هم یو ټارګټ لاسته راوړئ. دې لپاره چې مونږ تاسو د یو کمپنۍ سب ډومین لاسته راوړو، یو لوغو وسلو څخه نیټ کرافټ ډاٹ کام دا چې تاسو سره کولی شي دې برخه کې همکاري وکړي. سابلس تھری آر دا دام تاسو سره کولی شي دې برخه کې همکاري وکړي. او پینټس ټولز ډاٹ کام دا چې دا هم تاسو سره کولی شي په دې برخه کې د یو کمپنۍ په اړه سب ډومینو په اړه معلومات لاسته راوړي. مثال زه سرچ کوم دلته راځم نیټ کرافټ ډاٹ کام، نیټ کرافټ، نیٹ کرافٹ ڈاٹ کام دا یو اکاؤنٹ غواړي. تاسو دا اکاؤنٹ په وسیله تاسو کولی شئ دې ته لاګن شئ او د دې څخه استفاده وکړئ. متاسفانه انټرنیټ کنکشن ضعیفه ده یا هم دا ویب سایټ مصروف ده، حتما د ویب سایټ مسله ده. ښه، مونږ تاسو ګورو کله چې کار وکړو تاسو ډسپلی کوم. دوی مونږ تاسو کولی شو پینټیسټ ټولز ډاٹ کام هم سرچ کړئ. مثال پین ټیسټ ڈیش ٹولز ڈاٹ کام ہم تاس کولی شی سرچ کئی. مثال تا مونگ تاس رازو پینٹیسٹ ٹولز ڈاٹ کام خلاص ہو او دی دیس خیر استفادہ کو. مثال دا مونگ تاس تا لانچ شو دیس کی تاس کولی شی چھے دیو چا پاڑا چھے چمڑا ڈومینز لری دی پاڑا تاس کولی شی چھے معلومات تر لاس کئی. مثال سکان یور نیٹورک، سکان یور ویب سائٹ، تاس کولی شی مختلف سورس انتخاب کئی. دوی بیا پیسې غواړي، دوه دانې فری سکان لري، دغه نه وروسته تاسو نه روپۍ غواړي. تاسو کولی شئ چې سکان یور ویب سایټ، مثال خپل ویب سایټ ورکړئ، مثال www.moh.e.government د تاسو راته لی سایټ مثال .af فری سکان moh.government.af زه یې دلته خلاصوم، بیا بیا راکاپي کوم www.moh.government.af لري حتمن. هو اف منو ورکړی یا صحیح اف مو ورکړی و moh.government.af. سبا چې دا کار وکړي ښه مونږ دا کاپي کوو تر هغه پورې او راځو دلته فریسکان وهو او ګورو چې څه نتیجه ورکوي. دا د کې تاسو کولی شئ چې خپل اکاونټ جوړ کړئ، اکاونټ په وسیله بیا تاسو سره همکاري زیاته کوي. تاسو کولی شئ چې دې برخه کې بیا لا زیات معلومات لاسته راوړئ، زیات همکاري درسره کوي، فول سکن سره ته رسولی شئ، یعنی اضافي خدمتونه تاسو ته کولی شئ آماده کړي.
خا دوی د خپل سکننګ سره تر سي موږ تاسو د نور موضوعات وي بیا ورته راشو. دا غ ډومین زی تاسو کولای شي چې کمپنی په اړه معلومات لاسته کړئ. بل سوشل نتورکینګ سایټس دا موږ تاسو کولای شو فیسبوک له طریقې دی او چا اکاونټ سرچ کو لینکډین په اسلام موږ تاسو یو ټولز لرو چې کالانکس کار کوي پریکټیکل سره تر سره غواړم معلومات راټولو انومیټور په نوم یو بل موږ تاسو یو ټولز لرو چې د جیمیل اکاونټ نو معلومات لاسته راوړو هغه کولای شو چې موږ تاسو استفاده وکړو. دا بل لار دا یو لو بل لار چې موږ تاسو کولای شو چې فوډ پرینټینګ دی وې پاسا سکو هغه د یو بل ویب سایټ مثال دی یو بل سرچ انجن استفاده وکړو. بعضی سرچ اوس دا کوم سرچ انجن چې موږ تاسو استعمالو لکه ګوګل دا غا سرچ انجن دی چې بعض شان دی کې لیمټ دی هاید ان شان تاسو کې نشو معلومولای. نو دوی لپاره یو له خبرو سرچ کوم دا غا تور پروجیکټ ډاٹ کام دا تاسو کولای شئ تور کا سرچ څخه استفاده وکړئ او تور تاسو سره بیا کولای شئ هاید ان ان انډیکس ان فایل نه هاید ان شان کوم دی تاسو سره لیست کې او دغه څخه استفاده وکړئ چې موږ دا تاسو ان شاء الله ټول کارونه پریکټیکلی بیا معلومات راټولو. بل مهم ټول چې موږ تاسو سره کولای شي دی یو ټارګټ پاړه اپریټینګ سیستم پاړه پوه شو چې دا ډیر زیات هاکینګ کمکاري کوي چې آیا ټارګټ کوم اپریټینګ سیستم استعمالوي اپریټینګ سیستم اپډیټ دا نه دا اپډیټ دا نت کرافت هم تاسو سره د همکاري کوي شي شوډان هم کولای شي سنسس هم کولای شي دي تر څنګ کالانکس هم تاسو سره د همکاري کولای شي دي ټول په اسلام تاسو کولای شي چې مختلف معلومات دی اپریټینګ سیستم پاړه یو ټول پاړه را ټول کو دی غسخه استفاده وکړو. دلته ریپورت تاسو ډاونلوډولای شئ چې کوم ریپورت مخکې جنریټ شو الاس راوړای شئ نت کرافت پوسله هم دې تر څنګ تاسو کولای شئ چې مختلف نور ټول د اپریټینګ سیستم په خاطر استعمال کوي ترڅو د راوټر سرور آی او ټی ډیوایس دغه مکمل معلومات ترلاسه کړئ چې کوم سرور استعمال کوي کوم راوټر استعمال کوي آی او ټی ډیوایس نه کوم دی آیا دا کوم ټول چې دا استعمال کوي دا هاکینګ څنګه کولای شي تاکي څه ګټه کو. نو دا موږ تاسو کولای شئ دې وخت کې ډیر همکاري موږ تاسو سره وکړي چې د اپریټینګ سیستم معلومولو لپاره نت کرافت زیات همکاري کوي د ویب لینک دا شوډان دا او سنسس دا غد ریسورس دي چې موږ تاسو سره کولای شي د اپریټینګ سیستم په معلومولو کې تر ډیر همکاري وکړي او تر ډیر موږ تاسو سره کولای شي چې امانګي ایجاد کړي. دا غز موږ تاسو نن لیکچر او سکن ریپورت نتیجه والے نه ډیسپلی کوي فکر کوم چې نتیجه صحیح کار نه کوي دا ویب سایټ مصروف ده کسه ده از ما انټرنیټ هم فکر کوم دومره قوي نه ده. نت کرافت ډاٹ کام باندې یو بل ټرای وکړو که خلاص شو دا ان شاء الله موږ تاسو پریکټیکل سره ترسو موږ تاسو د ټول څخه استفاده کوو. دلته مثال یو ویب سایټ اضافه کوو سکن زه کولای شم چې د دې صاحب څومره ډومینونه چي دي ایمویج ډاٹ گورنمنت مثال د هر ویب سایټ چې مثال سلام څومره ویب سایټونه چي تاسو دلته ډاٹ کوی او ګورې د دې څومره نور سب ډومین نه کوم دي استفاده کوي ټول تاسو کولای شئ دغه څخه استفاده وکړي او دا ټول اکسس کړئ. دا اوس موږ تاسو هغه انټروډکشن ورخه چې څنګه کولای شو د شانته موږ تاسو انټروډکشن پیدا کو او راتلونکي ویډیو کې ان شاء الله موږ تاسو پریکټیکل لاب لرو چې څنګه کولای شو د ټارګټ په اړه مختلف ډول کوم ویب سرویسز او کوم اډوانس کیوري او دا مختلف موضوعات مو چې یو دوري وکړه دی باندې ان شاء الله یو ریوی کوو او پریکټیکل به کار په کوچ څنګه کولای شو چا په اړه مختلف معلومات راټول کوو. دا اوس موږ تاسو ویډیو ان شاء الله.